سرچینی وای بلخ کې 209 شاین قلی اردو نظام الدین قیصاری ته پوزیان پوزی موټر او نور وسایل ورکړی دی. دا چې ولی داسې وشو نو ویډیو کې را سره تر پایه تعقیب کړئ او زموږ یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. دا یو شمیر رسنیو او ټولنیزو رسنیو کې د خبرو شو انځورونو پر بنسټ د هیواد په شمال کې 209 شاین قلی اردو د نظام الدین قیصاری په نوم د جنرال دوستم یو خپل سری وسلوال ته دولتي امکانات په اختیار کې ورکړي دي. ویل کېږي چې شاهین قلی اردو نظام الدین قیصاری ته څو پوځیان، پوځي موټر او وسلوال ورکړي دي، او دا څرګند نه ده چې قیصاری ته په کوم هدف دغه امکانات برابر شوي دي. د بلخ امنی قمندانۍ رسنیو ته ویلي دي چې د مرکزی حکومت د لارښوونو پر اساس نظام الدین قیصاری بلخ کې پاتې کیږي، خو دا دوی له خوا سرتیری وسایل نه دي ورکړل شوي. قیصاری په آزاد ډول د افغان ملي فوج له وسایلو او څو سرتیرو سره د مزار شریف په ښار کې تګ راتګ کوي. تر اوسه 209 شاین قلی اردو په عادي اړه معلومات نه دي ورکړي.